الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين والمرسلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون أما بعد ألا بذكر الله تطمئن القلوب أما بعد يا أكرم الخلق ماني من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العملي جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم فإن من جودك الدنيا وضرقها ومن علومك علم النوح والقلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا درود شریف و شوق باندھے اللہ صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلی علی الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا مرشدی یا جدی یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا مرشدی یا جدی یا حیان اللہ عزت مندو
الله رب الجلال مسر الزماد اقاين اندار حبيبي كردگار حضور غيور شاندار صلى الله عليه وعلى آله واصحابه وسلم كامل محبت اطاعت او ادب نصیب او الله رب الجلال مسر الزماد دغه محمد مقصود صلى الله عليه وعلى آله واصحابه وسلم کامل محبت سرا سرا شفاعت پورز د قیامت نصیب ډیر معزز او محترم ورځ دا او ډیر معزز او محترم میاش الله رب الجلال قران پاک کی فرمائی فذکرونی اذکرکم تاسو ما یاد کئ زب تاسو یاد کئ انسان خان لګی دا الله ذکر کئ الله رب الجلال با هم دغه انسان ځان ل یادای کچرته ذاکرینو په محفل کې یو حلقه جوړ شي او فجمع سره الله رب الجلال یاد شي ذکر خوشي الله رب الجلال فرمایي چې په تاسو د دین په بهترین ټولګي کې بهترین جمع کې یاد کوم چې هغه د فرشتو ټولګي دی د فرشتو را جمعواله دی پاغې کې بز تاسو یاد د الله رب الجلال دی محبت د کور چې خپل بندگانو سره ذاکرین سره عاشقان رسول صلی الله علیه و آله وسلم سره سمره محبت د الله د ذکر زور چاته معلوم نه دی دا الله د ذکر زور سمره دی طاقت سمره دی حضرت موسی علی نبینا و علیه السلام الله رب الجلال دربار کې عرض کړ یا الہ العالمین ما ته داس ذکر او خیا چې زه په ذات ډیر نږدې شم او ډیر خاص ذکر وی چې زما او صافي راز او نیاز کیږي مینا او محبت کیږي زه په ذات ډیر در نږدې شم او په هغه ذکرونو کې دا تا ته ډیر زیات نږدې ذکر او ډیر لوی طاقت لري الله رب الجلال ورته فرمایل چې زما کلیمه لا اله الا الله ذکر ډیر کوا موسی کلیم الله علیه السلام دا الله دربار کې عرض کې یا الله دا خو عام ذکر دی ما خو تا نه خاص ذکر وسته دا خو هر څوک کوي یا الله ما ته داسې ذکر او خیا چې دا غي زور زیات عشق او محبت پکې زیات دي تا ته پکې زیات د نزدیکی کې مستا معرفت پکې زیات دي الله رب الجلال ورته فرمایي چې دا ذکر لا اله الا الله دي چې دا زما د معرفت لار ده زما د نزدېکت لار ده او د دې زور دومره ده چې کله ورځ د قیامت شي دا ټول کائنات زمکی اسمانونه سره د مافیها چې دی کس دی د غرونو هر څه سره ټول کائنات دا د میزان پتل کې یو طرف توا چې د تل په چا وړي کې
او دا لا اله الا الله دا په یو کاغذ باندې یو پرزه باندې اولی کی دا بل طرف توا چی اے موسی علیہ السلام زمانی په خپل خدای باندې قسم چې دا لا اله الا الله دا چبره پر دین زیاد دی زور دومره زیاد دومره درنت کلمه دا د انسان په خپل باندې خو بس انسان وي مړه بس نو لا اله الا الله ورته پته نشته چې په دې باندې الله رب الجلال مال سره کوي محبوب علیہ السلام فرمائی سوک چی دزڑا پا مینہ باندے دزڑا دا اخلاص یود اللہ الہ الا اللہ اوئی اللہ رب جلال دت گناہونا مار بیا چکل اللہ الہ الا اللہ اوئی اللہ رب جلال دا یو لقص لیر زر زیادت کم پیغمبران دا عمل ثواب دا پا عمل نامت کولی بیا چې کله په دریم ځل باندې لا اله الا الله وای محبوب علی السلام فرمایي چې دا هغه وخت نه واخل چې کله زه دا لا اله الا الله وای دا هغه وخت نه واخل تر قیامت پورې پر فرشتي راځي د ټول فرشتو ثواب ورته الله په عمل نامه زور دومره زیات طاقت دومره زیات دی او موږ او تاسو سره د الله د ذکر قدر دی زور ته وګورئ د دوارو جهانونو سردار نبی خیر الابرار امام الانبیاء خاتم النبیین والمرسلین صلی الله علیه و آله و اصحابه و سلم تا یو کس راضی په دربار رسالت کې درخواست کړي چې اے د الله محبوبا ما ډېر زیات ګناهونه کړی او داسې ګناه نشته چې ما بنی هر قسم ګناه مې کړی او غټ غټ ګناه مې کړی او په فخر سره مې کړی فخر ګناه نه مات یو انسان ګناو کې بیا په فخر کوي چې خمه کړی دی یا یو انسان ګنا کوي او ګنا ته ګنا نه وایي غلا کوي او غلا ورته غلا نخکاری دروغ کوي او دروغ ورته دروغ نخکاری غیبت کوي او غیبت ورته غیبت نخکاری داسې هر قسم ګناه په دربار رسالت کې عرض کوي چې ما خو دومره ګناهونه کړی دي چې دا هیڅ حد نشته محبوب علی السلام ورته فرمایي چې څومره ګناهونه دي کړی وي دا الله محبوبا نظمکن لاندی تحت سران واخل تر عرش معلا پوری نه مشرق نه مغرب و شمال نه جنوب پوری چې دا ټول کائنات زمان دا گنا نه ڈک شرکیم زمان گنا لکه دا دینم زیادہ دا زمان ما دومره گناہونه کړی دی او ټول عمر ما په کفر کې تیر کړی دی ما با الله معاف نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک پر تو فرمایل چ الله پاک بتا پيو سيز باندې معاف کي چې ته ایمان وروړي دړه اخلاص لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا کلمه وي تاب الله داسې د ګنا نه پاک کي چې تا اډو ګنا کړی نه چې کله ایمان وروړو محبوب عليه السلام ورته زیر ورکو الله رب الجلال و تقول صغیر و کبیر طول گناہون و تا اللہ رب الجلال دغ کلم طیبی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خاطر بان ماف نگور زور سمر دے جدس
د سونو کال کفر الله رب الجلال د دغه کلمه طیبی په برکت باندې لا اله الا الله ذکر ډیر لوی زور دی. دا یاد ساتئ چې څوک د الله ذکر کوي دا هغه دشمن به کلم کامیاب نشي، دشمن به همیشه لپاره خوار. او چې دشمن ویږي نو الله چې دشمن ته پته لګي، دشمن ته گزار ملاوي او چې ودې هغه سره بس دا یاد ساتي. دا لګما یو کوټه نصيحت مولا دا حضرت علي رضی الله تعالی عنہ مبارک نصيحت. حضرت علي رضی الله تعالی عنہ مبارک بچ پلار باندې روان هغه سره خلک موجود دا هغه بچو سره مشته راسي دا هغه خلکو اولاد شته دي دا علی سے کوم دشمنانو دا غی اولاد اوس نشته نو علی سے ته به کنزل کول او لکه دا خود په شان دی ټکونو نن سبا دوران کې مناسب خلک شته لکه دا خود غوندي ټکونه گئی او دای خلک له چزړه چي دی باندې دای له بسکه چې دا ټکونه در باندې گئی او ته به چر د دې خلک وزلو چی په دې ټکونه باندې پروا مسان دا هو مقصد دای چې رز په انسان نه ټکلو کوم دته په درد ویلو شي. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مبارک باندې بچ خلق خدا سي ټکلو کول کنزلی به ورته کول. نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمایي چې دا ما ته نه کوي دا بل چا ولی ما کې هغه سشته دی نه نو کوي دی کنزلی خو چا پر یو خلی نه بل دا چې تاسو بیزتی کوي نو تپی بی عزت نہ کرے اگر انسان پہ خپل بی عزت نہ کرے ہر سے ایمان لگا دس کو گند لگ یار زخپل اکثر پرے لا ربائیں تیرے گم بازی خلق لگے لگا دس کو گند غاب زما پہ پروا نہ راز خوشالی گم اپکی گم نہ خوشالی گم پدی علی سے مبارک خبر را تر آیا د شکر ما پر کوئی خلی نہ نما کی داس شے زادے کم لگیا دی ہوئی او بل دا چ وہ دشمن ل گزار ور کے دشمن ل جواب ما ور کو دا وے چ بس ما اللہ تزان سپار دے زما بدل دی اللہ وے تو گور چ سلام بدل اللہ اپنی کنا دی بشر پر دی چ اگے کی لگا پاتی لگ وجودی پاتی یو انسان چی پلیت شنو پا پلیت بوٹی باندی سپے متیازی نکینو اللہ بور اسو وی او چی کل دا اللہ پا گرفت کی راشی نو بیا سبل نگی نی مولی بیا بے خلاصے نکی بیا بے اسکلم خلاصے نکی مر یو انسان چی دا پل لا قدر نکی پلا تسپے وی اول امام سے کیا لسی گیلا نہ پکا یو انسان د خپل پلار قدر نه کوي اب د امام سره قدر او بس دا به وای چې الله شته دی الله دی ورسره پوي او ته ګوره چې الله ورسره څنګه پوي هغه په خپل ځان باندې پويږي نه په خپل بي عزتۍ پويږي نه الله ته بدل اخلي. یو ځل حضرت علي رضی الله تعالی عنہ مبارک دیو کافر سره په جنگ شو په لا اله الا الله باندې اخر کې دا کافر اوچت کو دزمه کې لرا خطا کو لې سي په دې سینه باندې کې ناش هغه کافر چې دین په لسی باندې دکان یو تکلی علي سي په نظر پاس هغه ورته حیران شو ورته ګوره محسوس کړه ما طاقت نه چلی کې دا په دزمه کې باندې راوا شو بس تاو غټل اور انا ولی پاس دی وای پاس دم دا نزکا چې اوس دی پما تو کانو تو کلی نو اوس خبر ابل طرف تلاړ اوس پر خوستا سره دا الله دا رضا دا پار او مینس کی پتو زرا غا تو کانو دی کمو تو کلی چرته الله دا اون وای چی علی را خو تا دا خپل تو کانو بدل تی اوس نو مونږ چا نخپل بدلی نه خپل خپل رب تار سپری تاسو تم زما دا نصیحت چالم جواب نو ورکور
چسوک در تہر سوز بس داو یا رب بس تور سر پوشی تو گورا چستا بدل اللہ سنگا بہر ہار دا اللہ دا ذکر بیر لوی زور دے نو چسوک دا اللہ ذکر کئی دا دشمن بخواری کاغا نفس و شیطان دے کاغا انسان دشمن دشمن بے کلم کامیابی گینا نو تاسو ته چې کله خلق زیاته در سره کوي تاسو راځي زرد الله ذکر لزور کوي خډیر دا الله ذکر کوي نو یو بداوی چې دې سره بزرونه صفا کوي محبوب علی سلام فرمایي چې د هر یو سید په پاتې او سایقلی سایقل هغه ته ویل چې یو شیز په صفا کوي کوم مثال بداوی څنګه د پاره اکثر باید خلق پټرول یا خاور تیل استعمال کی اگر سیز پا کی زنگ شوی کی دیا زنگ پا کی لگنا رم شی بے صفا کی یا رگمان سرا خلق زنگ صفا کی اس پر صفا کی یا صابون سرا کپڑا صفا کی مخلاص و سر وین شیمپو سرا وخت وین نو دہار یو سری دپار یو سری خلوی صفائی یو ذریعہ وی دزړه د صفای د پار لا اله الا الله وکړه د زړه د اخلاص لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او ویلی استاد زړه د الله په قدرتول باندې ویلې کی او دا صفای چې کله د ذکر د لا اله الا الله شروع کو تا کې احساس پیدا کړي تا کې به اخلاص پیدا کړي تب وچ په کومه طریقه باندې چا سره کو چې الله ما ځان ته نږدې زه الله ته په کومه طریقه نږدې ہر کار کی بدی اخلاص راضی پخپل برادر دا اللہ دا ذکر زور دیر دا اس چی پمونگو تاسو باندے کم سخت را دا کم تکلیف راو دا سیلاب پا ذریعے سرا دیکھے بتاسو کتی دیوی کم دا اللہ نا غافل خلقو دا اس پر دیوالونی والیو بلڈنگو نے مضبوط مضبوط جوڑ کریو کہ پا آگئی کہ اس پر نم لگی دلیو پا آگئی کہ سیخان لگی دلیو پا خی خختی وی دیر خواری پیشیو پا کرونو پا آگئی بانے پیسی لگی دلیوی دا اللہ ذکر پکی نکی دلیو پس میں کہ علیدہ سے رو گردو چی مکمل دلیو دا یاد ساتھ دا اللہ ذکر چی سوک سوی اگر خلق بیا اللہ رب الجلال بیا اگر خلق اگر مخلوق بیا کانو تاو گو رئی کانی کل چی او کانی دا اللہ ذکر پیگ یا کانی واپس غر نرور گڑی گی زبکی تراش بے خلق پلتو بانی گی ولی دا اللہ ذکر پیگ یو ونا چی دا اللہ ذکر پیگ دی اگر اوچشی پور کائنات دا اللہ ذکر شکر دے انسان و باسی چھ انسان تبیام اللہ رب جلال دنیا کی سنوی خلق تے نشر محبوب علیہ السلام دا خاطر یوونا چھ دا اللہ ذکر پیگ دی اگوونا کچھ شی خلقی چھ دینی بیار آوالی درن تی اور کیم سوزائی او سوکور سر یو رنگی طریقہ کئی سو کو سر بلنگی طریقہ کی ولی دا اللہ ذکر پیر دا غصی چیو زناور دا اللہ ذکر پیر دی اگر زناور با خلق حلال کی یا اگر زناور باندی بیماری راش یا زناور دارش دا غصی که یو مارغ دا اللہ ذکر پیر روان میں جا گاہانا میں پتیس روی پریس روی پریس روی پریس روی اللہ ذکر کل دا اللہ ذکر کئی پکی پرہ بانے ہم ناستیو پرہ بتاوی گئے ہوتا ناو کرتا مارکتا مارکتا تکلیف پورتا معمولی ہوندی اللہ رب الجلال چی سوک ساتھی نکو ورکو کی سپر کم ساتھی اللہ رب الجلال سوک ساتھی او دا اللہ ذکر کئی دا اللہ پا محبوب باندی درود شریف وائی دریابی ملدو گئی حضرت نوح علیہ الصلات والسلام مبارک دوران کی یو زنانہ وا چا اگر پا یو سفر کی ناس تا ور کوٹے کمزور ہے ان سفر ہو نلخت نے جوڑ کر
هغه په کې د الله ذکر کول. نوح علی السلام چې کله اعلان وکړ چې ځان تیار کړ د الله عذاب راتلو کې دي، الله رب الجلال ورته حکم وکړ چې کښته جوړه کړو هغه کې بیا جوړه جوړه سونه کې چې دا دنیا بیا دوباره آباد. نوح علی السلام چې کله کښته جوړه کړو جوړه جوړه سونه پکې وکړه، دی زنانه ته نوح علی السلام او فرمایي چې بیبي رازا مون سره په کښته کې کې دی، هغه وته چې قربان الله خو عذاب کې ورځ شته دی، زه به تعالی او کوي دلته ځان لا ناس الله ذکر وکوم چې کله عذاب راځي نو تاسو ما بیا ضرور خبر کړئ. نوح علی السلام ورته فرمایي چې ډیره کله زه به تاسو ضرور خبرو. ته الله رب الجلال حکمت په کې نوح علی السلام ز ذهن نه دا خبره قوته هیره هیره هر کار کې دا الله راز وي. نوح علیہ السلام نه ذهن نه خبره هی رشی طوفان راو داس طوفان کومول کدا اوس چا غب پدی پاکستان باندې کم راغل او دا سیلاب نه دا خو اسم نه اخو داس یو بوي اسمان نم ابرا سسی دي زمکم ابر او چتی کړي وي پاغه کی دا ټول غونه خټ خټ غونه پکې غیب شو دا شو بوي چې بالکل اړو د یو غر پکې پتا نه لګی دا د زمکی پکې پتا نه لګی دا یو شان اوبه روانه او وخت تر وخت اوبه زیاتې دي د اوبو حد نور وخت تر وخت زیاتې دي دا ټول دنیا پکې ډوب شو دا خو صرف په یو وطن یا په دوه وطن راشي ټول دنیا باندې د الله عذاب راغلی. چې کله عذاب ختم شو او په اسمانم قدرولې سمکی په واپس راغلی نوح علی السلام کښته جودي غر ته وخطا. چې کله نوح علی السلام دا کښته جودي غر ته وخطا دلته ورته شو حیران شو چې اوه ما ته پاره زنانه ویلو چې ما به خبره ما نو با الله رب الجلال په دی باندې خپې ما نو ډېر سخت تفوس ما خو هغه سره وعده کړی و زه به تا ضرور خبروم ذهن نه می خبره وته وا ډیر خفه شو په ډیر خفګان باندې د اغه زه ترا د اغه زنانا غا سفر ترا چې وی کته نو په شانت هغه سفر د لخت والا ولاړ او مکه څنګه مخ ته باندې وېچ دا دومره هوا تیر شو دومره سخت ذل راغې دا دومره سخت عذاب راغې دا دومره تیز وبر راغې چې غرونه پکې غیب شل پټ شو ته بنوې چې دا راغلی دا اغه اغه کم لخت چی وی کم سفر کې اغه ناس ته وزن له سب جو کو اغه کمزوري کمزوري لخت دی اغه اډو له سر لږی شی وی نوح علیہ السلام پټو کتر زنانم اکه سنا سره دا الله ذکر کوي. نوح علیہ السلام او توي چی بی بی ته بچي قربان ولی عذاب را روان دي ور دې دا الله کار ته ګوره عذاب تیر مشو هغه ته دا دام پته نه لګي چې را عذاب راغلي دې کړی الله چې سوت ساتي ابیا داس دا الله د ذکر دومره لوی زور دی چې پاغه لوی عذاب کيم هغه زنانه الله رب الجلال د تکلیف نه بچ اړو خبر نه دا مونږ تاسو چې دا څه خلک بچي دا ټول د دغه ذکر لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د دې درود شریف برکت ته مونږ تاسو بچو ولې مونږ خپل اسراتي کمزوري او ګناهګار یو مون باندې الله فضل کوي ما کان الله ليعذبهم وانت فيهم الله وعده کړی د زما محبوبا زما شان سر نه خای چې زدي تعذاب برتم چې ته پکې موجودي باز علما کرام فرمایي چې دین مقصد دا چې محبوبا ستا ذکر کم دې موجودي ستا روحانيت وي ستا ذکر کم دې موجودي ستا باندې درود شریف ویلې کیږي په هغه خلکو باندې الله رب الجلال کلم عذاب عذاب الحمدللہ ذاکرین شته دي الله رب الجلال دي مونږ او تاسو خپل ذکر باندې عدد او خپل ذکر او اسکار او عقائد او جهان صلی الله علیه وسلم مبارک د ذکر او اسکار توفیق او طاقت دي الله مونږ را کی دا الله د ذکر ډیر لوی زور دي الله رب الجلال دي د خپل ذکر په خاطر باندې زموږ او تاسو خپل ګناهونه معاف کی تاسو خبره مونږ په دې کې څه کمې زیاتې شي الله دې ماته معاف کړي تاسو الله معفو کا او پدې
دي الله رب الجلال متعامل را کی عمل توفیق را کی واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين فمن بعد درش پوی چ دعا اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم.